اما بعد دا الله رب العالمین په فضل او احسان کې او رحمت دې په خپل بندگانو باندې بارانونه کول. قرآن مجید کې په ډېرو ځایونو کې د دې خبرې بیان دی چې دا د الله احسان دی په خپلو بندگانو چې باران پې کوي. ونزلنا من السماء ماء مبارکا، الله تعالی وی موږ د اسمان نه برکتي اوبه رالیږو، په دې سره باغونه د غلو دانې. او کله فرمایي دا د الله تعالی د معرفت دلیل دی چې په وچ ځمکه باندې باران وکړي او شینکي را زرغون شي او نور برکتونه. حافظ ابن قیم په خپل مفتاح دار سعاده کې وایي چې څوک د الله رب العالمین د باران په دې نظام کې سوچ وکړي چې د ځمکې ژوند په ده سره دی، د انسانانو د چارپیانو واښه نور ډېر مشکلات الله تعالی د بندگانو نه لرې کوي د باران په واسطه. دا د الله عظیم رحمت دی. اوبه دا د انسانانو ژوند دی. او کله کله الله عز وجل په خلکو ډېر بارانونه وکړي. خو دې خبرې ته به پام کې چې کله انسان بد عملی او الله سره ښه کوي نو دا دې ویریږي چې ګوره دا د ده سره د الله چل دی. او چې کله نیک عملی او الله تعالی په ښه دور راولي نو انشاءالله ده ته د خپلو اعمالو دنیا کې بدله میلاویږي. خو چې خلک ګناهګار او بارانونه کېږي، یو سړی ظالم او د دنیا حالات یې ښیي، نو دا دې په ځان ویریږي او دوکه کېږي دې نه، توبې دې وباسي. د باران متعلق زموږ د اسلام تعلیمات دي، هدایات دي. پکار دا ده چې سړی د خپل دین تمام خبرې چې کوم د ده د زندګۍ سره تعلق ساتي ویې مني، د الله رضا دپاره بیا چې څه کول پکار یې هغه وکړي. من جمله د هغې نه دا ده چې ځینې بارانونه دي، ځینې دعاګانې دي چې هغه د باران په مناسبت باندې دي. من جمله د هغې نه دا ده چې کله باران وشي نو داسې به وایه چې د الله په فضل باندې باران وشو. د هغه خلکو بدي راغلې ده په احادیثو کې چې بارانونه وشي او ستورو را باندې باران وکړو. که دا عقیده د چایي چې بارانونه ستوري کوي دا کافر دي، او که عقیده یې نه یو هسې داسې وایي نو د دې خبرې نه به ځان ساتي، ځکه موږ د کافرو د مشابهت نه منع کړی شوي. یو مشهور ذکر دا دی چې پیغمبر علیه السلام به چې کله باران ولیدو نو په صحیح د بخاري کې دا حدیث داسې دعا به کوله: اللهم صیبا نافعا. ترجمه یې دا ده چې یا الله ته دا وګرځې ډېر زیات درون باران او فایدهمن باران. صیب هغه باران ته وایي چې ډېر باران یې د جړۍ په شکل باندې. اللهم صیبا نافعا. دارنګه حدیث کې راځي کله چې به باران شروع شو نو پیغمبر علیه السلام به جامه لرې کړه او د بدن مبارک بعضې ځایونه به باران ته ښکاره کړه. صحابه کرام وایي موږ ول دا ولې کې؟ ول دا زه ځکه کوم لأنه حدیث عهد بربه تعالی، چې دا باران د الله د طرف نه نوی نوی راغلی دی، بیخي ځمکې سره نه ده لګېدلی چې زما په بدن باندې دا ولګي. او کومه ملائکه چې په بارانونو مقرر ده نو هغې ته وایي میکائیل علیه السلام. او د احادیثو نه دا معلومیږي چې مسلمان دپاره د باران د شروع په وخت کې دعاګانې ډېرې پکارې دي. دعا ښایسته عبادت دی. دا د ښه مسلمان صفت دی چې دعا کوونکی جوړ شي. او یو د هغه وختونو نه چې هغې کې دعاګانې پکار دي، د قبلېدو امید دی چې کله باران شروع شي. حدیث کې دا راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: اطلبوا استجابة الدعاء عند التقاء الجيوش وإقامة الصلاة ونزول الغيث. چې تاسو طلب کوئ د دعاګانو قبلېدل کله چې مجاهدین په صفونو کې د کافرو سره مخامخ شي، دویم چې کله جمع ودرېږي، او دریم چې کله باران شروع کېږي، ځکه دا د قبلېدو ټیم دی. مسلمانانو له دا پکار دی چې کله اسمان ګړزاری اوازونه وي نو دا دعا دی وایي: سبحان الذي
يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. او امام ترمذی په خپل سنن کې راوړی دی چې دا رعد چې راځي سورۃ رعد په دې نوم باندې ده، نو دا یو ملائکه ده په ورېځو باندې مقرره ده، دا ورېځې د یو خوا نه بل خوا ته داسې روانوي را روانوي، نو هغې ته رعد وایي. او د باران باره کې داسې هم راځي یو مسلمان قصه ده ډېره اوږده، خو زه به ته لنډه وکړم ځکه چې تاسو هم پېشمنۍ کړی دی. هغه د روژې خپل درونوالی دی. یو ځله وایي ورېځو په دې کې اواز راته چې ورشه د فلاني سړي ځمکه وبکه. چا دا اواز واورېده، نو دغه ورېځ روانه شوه، خپل اوبه د یو سړي په ځمکه کې دا اوبه یې واړولې او باران وشو او لښتي روان شو. دا سړی وایي زه هم روان شوم چې دا څنګه د ورېځې نه اواز راغی، دا څوک دی چې اسمان نه دا اواز راځي. چې لاړم یو سړی د بیلچه ورسره د اوبه سموي. ما ویل د الله بنده ستا نوم څه دی؟ زما پلانی نوم د حق نوم چې کوم د ورېځې نه ذکر شو. ما ورته ویل د الله بنده، هغه ورته ویل چې ته زما د نوم ولې تپوس کوې؟ ویل ما ستا نوم د ورېځې نه واورېده چې بره نه ستا د نوم ذکر و. نو بیا ما ته تپوس وکړو چې ته زما د دې نوم تپوس کوې، نو ته ولې رالې؟ وایي تا نه تپوس کوم چې ستا کوم عمل ده چې د اسمان نه ستا نومونه یادېږي؟ ویل زما دا عمل ده چې دا مې ځمکه ده، باران کېږي، زما طریقه دا ده چې کله زما فصل وشي نو درېیمه حصه زه خیراتي ورکوم، بله درېیمه حصه زه او زما بچي خوري، او بله درېیمه حصه چې ده بېرته په دې باغ باندې لګوم. چې په چا باندې الله فراخي راولي او داسې ترتیب شروع کړي، الله به د اسمان نه د هغې نومونو ذکر او برکتونه کوي. اکثر زمونږ مشکلات ځکه وي چې مونږ باندې کله د رزق یو دروازه کولاو شي، نو مونږ به میم زرما ټوله زما، هر څوک هم بدي شي، د غریب حق پکې نه وي، د الله په نوم ورکړه پکې نه وي، هغه شی زمونږ ناکام شي. او د دې مسلمان ول زما معمول دا و چې بس زه پکې د غریب حصه کوم، نو ځکه زما باغونه زما فصل دوام لري. او ښه دی، داسې نور واقعات هم شته دی چې بعضې نیکان خلکو خیراتونه کول چې هغه مړه شو، د بچو دور راغی، بابا ساده د هر څه به په خپله اخلو. الله پې داسې سیلابونه راوصل چې هر څه تباه و برباد شو. ځکه په صدقاتو کې کاروبارونه بچ کېږي، ځمکې د غمونو د عذابونو نه بچ کېږي. او چې کله باران ډېر زیات شي، نو زموږ دین کې دا طریقه هم ده چې داسې دعا به کې چې الله دا باران د دې ځای نه ودرې، او په کوم ځایونو کې چې نقصان نه کوي، په شړو بارانونه وکړي، په غرونو بارانونه وکړي، چې باران نه کېږي. د باران سوال هم شته، او چې کله جړۍ ډېره شي نو بیا د اسمان د شین کېدو سوال هم شته. الحمدلله تعالی ډېر زیات بارانونه وکړو، او الله دې نور هم په موږ باندې رحمتونه نازل کړي. الله دې زموږ ګناهونه معاف کړي، ځکه چې موږ وګورو موږ د دې رحمتونو لایق نه یو، ځکه دې روژه کې داسې ناجایزې کېږي. الله دې دې خلکو ته هدایت وکړي. دا د الله موږ سره ډېره ګزاره ده، الله دې موږ ته هدایت وکړي. الله دې زموږ فاسقان صالحین کړي. الله دې د غضب نه موږ ټول مسلمانان وساتي. واخر دعوانا الحمدلله.